قدرمنو لیدونکو د خبرونې په دې برخه کې مو په افغانستان کې د وروستیو حالاتو په باب د خبرو د پاره ګران میلمه ته بلنه ورکړي چې ورته ښه راغلاست وایو. د جمهوریت ریاست په خوانی کاندید او سیاسي فعال سرور احمدزی صاحب موږ سره دی. ستړي مشه احمد زئی صاحب، خیر راغلی او ډیره مننه. احمد زئی صاحب، په پیل کې راځئ چې په افغانستان کې د وروستیو حالاتو په باب خبرې وکړو. دغه امنیتي ستونزې چې رامنځته شوې دي، په 15 ورځو کې 10 ځانمرګي برید کوونکي چې په وروستي برید کې نفوس دومره زیات و چې حتی دفاع وزارت دننه یې برید کوونکي ځان ورسولی و. دغه حالت ته چې افغانان ګوري، هغوی هم اندېښمن شوي دي چې آیا زموږ پوځي ځواک د دې توان لري چې د بهرنیو قواو نه د امنیت د ساتلو مسؤلیت په خپله غاړه واخلي؟ شایسته جان، زه به اول دا ووایم چې اگر چې د امریکایي پوځونو د راوتلو هغه د په دې اومه میاشت جولای کې شروع کیږي، دا په داسې حالات کې ونه شوه چې په افغانستان کې حالات ښه شوي دي، امنیت ټینګ شوی دی او دوی راوځي. حالات تر اوسه هم داسې دي چې خطرناک لکه څرنګه تاسو چې ویلې، هغه مناطق چې جناب کرزي صاحب ویلي چې واک او اختیار بې امنیتي د افغانستان امنیتي ارګانونو ته سپارل کیږي خارجانه، هلته سختې حملې وشولې او طالبان غواړي همداسې. زه به دا ووایم چې د افغانستان ملي اردو او پولیس لا تر اوسه پورې په هغه معیار باندې نه دي یا محلي پولیسو جوړ شوي دي چې د طالبانو د دغو ځانمرګي بریدونو یا نورو خطرناکو حملو مخه ونیسي. نو زما په اند باندې تر اوسه پورې د افغانستان امنیتي ارګانونه ته لا ډېر وخت شته ده چې دغه سي حمله مخه ونیسي، لیکن تر اوسه پورې د اندېښنې وړ ده خبره. بله، د ګډ کمیسیون هڅې خو تاسو هم په خبري یاست چې شروع شوې د افغانستان او پاکستان ترمنځ، خو بیا هم کارپوهان او د دې ترڅنګ ځینې چارواکي په دې اندېښمن دي چې د پاکستان نیت سم شانتي نه ښکاري، په خاصه توګه د پاکستان د استخباراتو اداره د ISI اداره چې وایي په پاکستان کې هلته ځینې عناصر روزي او بیا افغانستان ته د حملو لپاره را لیږي. دا مسله به څنګه کیږي او په دې برخه کې چې په خپل ISI به هم اوس په دې کمیسیون کې غړیتوب ولري، آیا دا ستاسو په نظر پاکستان ته په رسمي ډول د افغانستان په چارو کې د لاسوهنې اجازه نه ورکول دي او څنګه؟ شایسته جان، زه به دا ووایم چې څه موده مخکې د پاکستان د ISI او د اردو بعضي جګپوړي چارواکي واشنګټن ته راغلي، په همدغه مسله خبرې شوې و. اوس هغه د کابل ته هم تللي و چې ټول غټ دغه اتلری او د جناب کرزي صاحب سره وکتل. پاکستان په دې اندېښمن ده چې د طالبانو رنګېدو نه وروسته هغه ټول سیاسي تنظیمونه یا وسلوال ګروپونه چې په افغانستان کې طالبان نه پرته هغه ټول ته په حکومت کې ځای ورکړی شوی ده، ډاډمن شوي دي که هغه ایران پلوي دي، که هغه مرکزي آسیا پلوي دي یا د روسانو پلوي دي. لیکن د پاکستان پلوي ګروپونه چې کوم دي، هغوی اوس هم په حکومت کې ځای نه لري او دوی دې اندېښمن دي که چیرته دغه درې ګروپونه چې پاکستان باندې دا شک کېږي چې هغه جناب حکمتیار صاحب، د حقاني صاحب طالبانو ګروپونه دي، تر څو پورې چې دوی ته ځای پکې ورکړی شوی نه وي او د دوی بعضې مفادات کې خوندي شوي نه وي، زما په اند باندې دا به ډېره مشکل وي. نو ځکه خو ISI ته په دې کې غړیتوب ورکړی شي په دې کمیسیون کې، تر څو په دغه باندې خبرې وشي چې یو نتیجې ته سره ورسیږي. بله، د دې تر څنګ د ځینو نورو هیوادونو شریکول دي په دې لړ کې، او یوه هم پکې ترکیه ده چې وایي داسې لیدل کېږي چې ښایي هلته د طالبانو مرکز جوړ شي. ستاسو په نظر د ترکیې نیت څنګه ښکاري او څه رول به ولوبوي؟ په دې کې شک نشته چې ترکیه د اول نه په افغانستان کې رول لوبوري ده. د بعضې وسلوالو ګروپونو مشرانو سره کومک هم کاو، دا اوس هم سره کوي. ترکیه په دې اوسنۍ حالاتو کې تر پرونه پورې زه به دا ووایم، تر وروسته پورې اوسه پورې خارجانو دومره توجه ورته نه وکړي په افغانستان کې، لیکن ترکیه په خپله غواړي چې خپل مفادات په افغانستان کې خوندي کی. اگر چې موږ وګورو چې ولې دوی طالبانو سره یو سیاسي دفتر او تخلاصي حکومت سره کوي، په دې کې چې په خپل هم د کوردانو سره په مشکل باندې سر ده په یو څنګه، نو دوی غواړي چې خپل مفادات وساتي په افغانستان کې. نو ځکه دوی غواړي چې په افغانستان کې دخل ساتلی او دغه دفتر چې خلاص یا د افغانستان سره حکومت چې کوي، تر څو خپل مفادات د پاملرنه وکړي پاینده کې. بله، د حکومت ځینې مخالف ګوندونه وایي چې خلک په حکومت باندې اعتبار نه لري او نړیواله ټولنه په حکومت باندې اعتبار نه لري، او بل پلو د خلکو اعتبار په نړیواله ټولنه هم لمنځه تللی ده. په دې برخه کې د راتلونکي حکومت څه دندې دي چې باید دغه اعتبار د ترلاسه کولو لپاره ترسره کړي؟ په دې کې شک نشته چې د بین المللي جامعې اعتبار په حکومت ختم شوی ده، دغه مختلف وجوهات چې اداري فساد هم ده، نور مشکلات هم په کې زیات دي. خلکو باور هم په بین المللي ټولنه ځکه ختم شوی چې په افغانستان کې د دوه مقاصد درغلي چې تروریزم ختم کړي او دیموکراسي راولي، چې هغه دواړو کې ناکام راغلی. آینده د پاره داسې هلې ځلې روانې دي چې د مدني ټولنو بعضې اشخاص
سره وزې شي او یو حلقه جوړ شي ترڅو امداګه کې واشنگټن کې د پروګرامونو روانې چې موږ غوډیم د لپاره نه سیاسي د ګروپونو نه چې هغه وسلوالو جهادي ګروپونو چې مشکلات جوړ کړی دي نو زما په ان باندې ترڅو پرې د افغانستان ملت هغه پاک اشخاص غوي د ښکار نه شي پاینده کې زما په خاډه غوډې بیدواري حلقه باندې هغه سي دوام لري او دغه مشکلات به موجود وي په افغانستان کې ډیره زیاته مننه کوم تاسو نامزې سره خوشاله او بریالي اوسئ ډیره مننه